أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم زمان لنا ٹاپک تے equation of continuity and fluid flow بطیر لیکچر کی چیدے ما fluid flow چیدے نغم پڑھاو کڑے وخوغا ریکارڈ شے میں نوا نو بس بیا تر نیم لیکچر شے و نیم لیکچر ما پڑھاو کڑے اغا ٹرمینل ویلاسٹی اپ پیرٹرو پر آما پڑھاو کڑے نن چ دن با فلوئڈ فلو بارے کڑو مانے خبر کو یا با ایکویشن آف کنٹینیوٹی بارے کے خبر کو نو فلوئڈ فلو سشے بھی فلوئڈ فلو مطلب دارے چھے فلوئڈ کلپ موشن کی بھی نوئی تا فلوئڈ فلو بے لکھی گی امونگ سر چھ دے فلوئڈ فلو چھ دے گا پا دو طریقوں باندھی کی گی یا دغی دو ٹائپس کی دے شی یو تا چھ دے یو تا سٹریم لائن یا لیمینار فلو وے لکھی گی اوبل چھ دے بل مونگ سر بھی دین دو نمبر چھ کا ٹربولینٹ فلو بھی نو دغا بارہ کے لیمینار بارہ کے خبر رکھو یا سٹریم لائن بارہ کے خبر رکھو نو چکل اچھے دے کل اتا سارا کل چم کا نلکا سٹارٹ کو دغی نغوبر آبائی کی نغوب بالکل سیدھا آ روانی بھی آگے کے چرے آگا مکی طرح روانی بھی یا سب بالٹی طرح روانی بھی را غرزی گی نو آگا بالکل سیدھا را روانی بھی مطلب دغی دا دے آگا بالکل سٹریٹ لائن کے را روانی بھی اس اگو رہی تا اس دا ما سٹریم یا سٹریم میں جوڑ کرے دے بغی کی دا پارٹیکلز روانی بالکل سیدھا دا ایروس فا فارم کے ما شو کری دی نو اوبم چی دن اوبم دا سی بھی چی منسرا یو ڈراپ چی دن یو ڈراپ آگا چی دے آگا سے چل کے چو سلوم بانے کم ڈراپ دے نو رست چی کم ڈراپ راضی آگا بدا اڑم بانے ڈراپ چی دے آگا فالو کئی نو دیتا وی لکھی کی سٹریم لائن یا لیمینار فلو وتا وی لکھی کی ڈیفینیشن ادا دے چی منگ سرا یو پارٹیکل بھی آگا چی دے آگا با پی یو سموت پات کے روان بھی نگا بس چل کے با پریویس پارٹیکل چی دے آگا با فالو کئی نو دیتا چھتے دیتا سے بھی لکھی گی دیتا بھی لکھی گی لیمن آر فلو اور سٹریم لائن چھتے ہیں سٹریم لائن چھتے ہیں مکسارا ڈیفرنٹ سٹریم لائن بھی نگئی بھی یو بلنے کینسل کئی اس چھتے ہیں اس مکسارا دا دے ما یا سٹریم چھتے جو کرن دی سٹریم کی چھتے دا سٹریم کی یو برا یو لیر روان دے دا او بو پارٹیکلز پا کچھتے برا روان دی او بل وکی لان دی او لیر دے ندی بس کئی دے بھی یو بل چھ دے دا ڈیفرنٹ دے تا سٹریم دے سٹریم لائنز وے لکھی گی دا سٹریمز لائنز چھ دے دا بھی یو بل نا کینسل کئی ٹھیک شا دا گو رما دا دا چل کر دے چھو بو چھ دے او بزر آبائیو من آگی مخیتا چھ دے مخیتا یو آبسٹیکل پروت دے نکا آگی مخیتا آبسٹیکل پروتی پو پیپ کی چھ دے پیپ کی منس کی چھ دے نیو گٹم پرتے نگا بخپل آگا سٹریمز چیزیں سٹریمز و بیام چیزیں اخپل زان نکے یو بل بچے دے ڈیفرنٹ سٹریم لائنز سے رہا بخ یو بل نکے انسل کئی کتاسو گو رہی دی اپسٹریکل دا پاس چیزیں دا گا چیزیں دا سٹریم لائن چیزیں دا لگ کوک شوے دے اور پسی چکم دویم دے گا لگ برا شوے دے دا سی درہیم برا شوے دے خو یو بلی چرینے دے کینسل کڑے خوز دا دے یو گارڈ روان دے دے پا یونیفارم ویلاسٹری سر روان دے نہ دا سٹریم لائن چھتے دا سٹریم لائن با بالکل سٹریٹ دا سی داغا کئی مومنٹ کئی نہ دا گاڑے چھتے دا سٹریم لائن چھتے دا با بالکل سیدھا روانی دا با ڈیفرنٹ سٹریم لائن چھتے دا با یو بل نہ کینسل کئی اس دے مو سر بھی ٹربولنٹ فلو نو ٹربولنٹ فلو چھتے اگر پا مو سر ایرریگولر فلو بھی پاہی کے بس چل کی گئی کہ بہ مکسر چکم دا پارٹیکلز بھی یا مکسر دا ڈراپلیٹ بھی دا بہ یو دیدی دا سٹریم لائن چھتے دا بہ یو بل کینسل کئی آغا سنگا دا دے گورا اس دا دے ما دکا سٹریم لائن بھی جوڑ کر دے خوب دے کہ چھتے دے کہ دا بچے دے دا گڑے بڑے روانے دی زکا چھتے کہ چھتے دے کہ مکسر دا پارٹیکل سے دا فلوٹ مکسر چھتے دے دے کہ چکم دا پارٹیکلز دی دیدی دا ویلاسٹی دیدی پا ویلاسٹی کی چھ دے سا ابرپٹ چینج راگ لے دے مطلب دا دے ویلاسٹی کی سا سڈن چینج راگ لے دے نو چی یو سیس پا ویلاسٹی کی سڈن چینج را دی نو اگر آگا بچ دے اگر آگی چھ کم آگا فلو دا آگا با ایر ریگولر بھی خواہ ڈیفینیشن چھ دنو ڈیفینیشن خود آگا دے تاستا ما بھی چھ پا ویلاسٹی کی ابرپٹ چینج را لے مطلب دا دے سڈن چینج پا ویلاسٹی کی را لے پا فلو کی
نو هغه فلوئید بچي دی هغه فلوئید به تا سره ایررېګولر وي او هغې ته ټربولنټ فلو ورته هم ویلې کېږي. اوس دا ګاډی روان دی نه دې ګاډي باندې چې دی دې باندې چې کوم دا سټریم لاین عمل کوي نو دا څنګه دي سډن چې دی نو سډن انکریز راغلی دی په ویلاسټ کې سډن انکریز ته چې دی مونږ دغه ویلی شو مطلب دا دی ابرپټ چینج چې دی نو هغه په ویلاسټ کې راغلی دی نو دا ګاډي چې دی په دې ګاډي چې کوم دا سټریم لاین عمل کوي نو هغه به چې دی هغه به څه وي هغه به ټربولنټ وي. اوس پراپرٹیز آف آئیڈیل فلوئڈ آئیڈیل فلوئڈ مونږ سره څه وي دغې درې پراپرٹیز وي. یو چې دی یو آئیڈیل فلوئڈ چې دی هغه به څه وي هغه به نان ویسکس وي. نان ویسکس مطلب دا دی چې هغه فلوئڈ مینس کې چې کوم هغه لیئرز وي هغې لیئرز مینس کې به تا سره هغه ریزسٹنس یا هغه فریکشن چې دی انٹرنل فریکشن چې دی به زیرو وي. دویمه خبره دا ده چې هغه فلوئڈ چې دی هغه به انکمپریسیبل وي. انکمپریسیبل مطلب دا دی چې هغه ډینسٹی چې دی د هغې فلوئڈ هغه ډینسٹی چې دی هغه کانسٹنٹ وي. او مونږ سره چې دی مونږ سره چې هغه فلوئڈ کم موشن کوي نو هغه به لیمینار وي. لیمینار تاسو ته مه وایي چې مونږ سره هغه پارٹیکلس چې دی پارٹیکلس به بالکل سٹڈی سٹیٹ کې روان وي یا سٹڈی فارم کې مطلب بالکل سیدھا به روان وي. یو پارٹیکل به چې دی هغه به څه کوي هغه به خپل هغه مخکینی پارٹیکلز مطلب دا دی هغه پریویس چې کوم پارٹیکلز وو هغې پسې به هغه نیکسٹ چې دی نیکسٹ په هغه پریویس فالو کوي. نو دا مونږ سره پراپرٹیز آف آئیڈیل فلوئڈ دا اوس مونږ چېرته استعمالولی شو. دا آئیڈیل فلوئڈ چې دی دا به مونږ اوس په ایکویشن آف کنٹینیوٹی کې استعمالو. ایکویشن آف کنٹینیوٹی کې وایي چې د دې ډیفینیشن څنګه دی چې مونږ سره دا دا یو پایپ ما اغوستی دی پایپ چې دی د پایپ ته ایریا چې دی نو د ایریا که تاسو وګورئ دا پایپ چې دی نو د دې پایپ ته کراس سیکشنل ایریا چې دی دا برابر نه ده. اے ون چې دی اے ون د اے ټو برابر نه ده. اے ون سیوا ده او اے ټو چې دی هغه کمه ده. نو مونږ سره چې دی مونږ سره کچری آئیڈیل فلوئڈ وي آئیډیل فلوئڈ وي نو په هغه وخت کې چې دی مونږ سره چې کوم دا فلو چې دی دا مونږ سره چې کوم دې پیپ ته دا فلوئڈ د نکیږي د دې دا ماس نه دی د دې دا ماس په برابر وي د څه برابر به وي چې د دې پایپ نه کم بهر وځي چې کم ماس آف فلوئڈ چې دی هغه دې پایپ ته انټر کیږي د هغې هغه ریټ چې دی به برابر وي د څه سیزه د ماس چې کم چې دی کم د دې نه بهر وځي. ٹھیک شو. ہاں اوس مونږ د دې ډرایویشن کوو. نو ډرایویشن دپاره ما څه چل کړی دی ما یو پایپ کنسیډر کړی دی پایپ چې دی نو پایپ ایریا اے ون ده او د پایپ چې دی نو پایپ چې ما سره کوم ده پایپ چې دی د کوم ایریا سیوا ده د هغې لینتھ مې ډیلټا ایل ون ویلی دي او په هغې کې چې کوم هغه فلوئڈ مومنٹ کوي هغې ته مې هغې هغې ویلاسټۍ ته مې وی ون ویلی دي او چې کوم مونږ سره مطلب دا دی د پایپ هغه ډایمیټر ما سره کم دی ایریا یې کمه ده نو هغې ته ما اے ٹو ویلی دي او په هغې کې چې کوم هغه فلوئڈ فلو کوي نو هغه ته ما هغې ویلاسټۍ ته ما وی ٹو ویلی دي او د دې پایپ لینتھ چې دی نو دې حصې ته ما ڈیلٹا ایل ٹو ویلی دي. ہاں ڈرائیویشن کې چې نو ڈرائیویشن کې خو مونږ یو خبره یاد ساتو چې مونږ کوم دا پایپ نه دغه پاس کوو دا فلوئڈ پاس کوو نو هغه به څه وي هغه به آئیڈیل فلوئڈ وي. که د آئیڈیل فلوئڈ نه علاوه مونږ څه استعمالو نو بل قسم فلوئڈ استعمالو نو مونږ سره به بیا دا ایکویشن آف کنٹینیوٹی ویلڈ نه وي. اوس آئیڈیل فلوئڈ چې دی هغې چې دی هغه آئیڈیل فلوئڈ مونږ پاس کړی دی یو پایپ نه پاس کړی دی چې هغه کراس سیکشنل ایریا چې دی هغه نان یونیفارم ده مطلب دا دی د هغې ایریا چې دی د دواړو د پایپ چې دی ټول پایپ هغه ایریا برابر نه ده. نو هغې ایریا ته مونږ اے ون اے ٹو ویلی دي او په یو خاص ټایم کې چې دی نو مونږ به هغه فلوئڈ چې دی د دې نه فلو کوو هغې سمال ټایم ته چې دی نو ما ویلی دي ڈیلٹا ٹی مې ورته ویلی دي. ہاں مونږ ویلی دي ڈینسٹی چې دی څه برابر وي ماس پر یونٹ والیوم برابر وي. نو که زوس سری د دې فلوئڈ هغه ماس معلومول غواړم مونږ سره چې کم ماس چې دی نو هغه مونږ دې پایپ ته چې دی انٹرکول غواړو
مطلب دا دی موږ سره دا فلوئیډ چې دی دی پایپ ته انټر کېدل غواړي د هغې ماس چې دی نه موږ کلکولیټ کول غواړو نو هغه به موږ سره برابر وي ځکه چې موږ سره دا فلوئیډ کوم دغه پایپ ته انټر کېږي نو هغه وخت چې دی هغه وخت پر هغې څه ډینسټي به هم وي او څه خاص ولاسټۍ سره څه خاص والیوم به هم وي نو ماس چې دی نو ماس ڈیلٹا ایم ون چې دی موږ سره برابر وي د رو ون وی ون برابر به وي وی ون دلته چې دی اوس تاسو به دلته خیال ساتئ چې دلته والیوم کم یو وي او ویلاسٹی کم آئی په دې کې به تاسو کنفیوز کیږئ نه ما ورته باقاعده لیکلی دی چې اوس دلته دی بره دی ډینسٹی اکویشن کې چې دی موږ سره دا وی ون چې دی دا والیوم دی ښه اوس موږ ویلي دي چې والیوم چې دی نو والیوم موږ سره برابر وي لینتھ ملٹیپلائی ویڈتھ ملٹیپلائی ہائٹ نو وی ون چې دی وی ون چې دی هغه موږ سره د دې پایپ چې دی د دې پایپ چې موږ سره کومه ایریا ده هغه اے ون ده او د دې پایپ چې دی موږ سره چې کوم لینتھ یا ہائٹ دی هغه چې دی ڈیلٹا ایل ون دی اوس چې والیوم کله زه د دې روباسم نو اے ون ملٹیپلائی ڈیلٹا ایل ون بشي ښه موږ چې دی ویلاسٹی ویلي چې ویلاسٹی چې دی هغه برابر وي د ڈسپلیسمنٹ ڈیوائڈ بائی ٹائم برابر وي او ڈسپلیسمنٹ چې دی هغه د ڈیلٹا ایل ون برابر دی دلته په دې پائپ کې چې کله د دې ڈائمیٹر سیوا دی او ٹائم چې دی ٹائم موږ ډیر شارٹ ٹائم باره کې خبره کوو نو شارٹ ٹائم چې دی هغه ڈیلٹا ٹی دی زه بس چلو کوم ما سره چې کوم د ڈینسٹی اکویشن وو هغې کې چې دی زه به د ایریا د دغه په ځای والیوم په ځای ویلیو پورټ کوم د والیوم په ځای ما سره بس برابر راشي اے ون ملٹیپلائی ڈیلٹا ایل ون اوس ڈیلٹا ایل ون چې دی هغه زه د څه نه روباسلی شم ما سره ما ته پته ده چې ویلاسٹی چې دی هغه برابر دی ڈسپلیسمنٹ ڈیوائڈ بائی ٹائم ڈسپلیسمنٹ ڈیلٹا ایل ون دی او ٹائم چې دی هغه ڈیلٹا ٹی دی نو هغه به زه په دې اکویشن نمبر ٹو کې چې دی اکویشن نمبر ٹو کې اکویشن نمبر ٹو به چې دی هغه زه په ون کې به پورټ کړم نو ما سره به اکویشن نمبر تھری راشي رو ون اے ون او وی ون ڈیلٹا ٹی ښه اوس دغسې چې دی دغسې به موږ سره چې کراس سیکشنل ایریا چینج شوه کراس سیکشنل ایریا اوس اے ٹو شوه هغه وخت چې دی هغه وخت به موږ ماس چې دی ماس کلکولیټ کوو د چې کوم سره دا فلوئیډ چې دی دا چې فلو کوي نو د دې هغه ماس به موږ کلکولیټ کوو نو په دغه طریقه چې څنګه موږ مخکې د ډینسټی اکویشن استعمال کړو نو دلته به ډینسټی اکویشن استعمال کوو رو ٹو موږ سره به ماس چې دی نو ماس ته څه برابر شي ڈیلٹا ایم ٹو چې دی به برابر راشي د رو ٹو وی ٹو برابر به راشي او اوس والیوم چې دی نو موږ سره برابر وي د ایریا ملٹیپلائی لینتھ ٹھیک شو هغه ڈیلٹا ایل ٹو چې دی نو ڈیلٹا ایل ٹو چې موږ سره سو هغه موږ سره ڈسپلیسمنٹ دی ڈسپلیسمنٹ ته یا هغه د پایپ هغه کم لینتھ چې دی هغه دی هغه چې دی هغه به زه پټ کړم دغسې نو ما سره چې دی ما سره چې ما څنګه ڈیلٹا ایم ون معلوم کړی داسې به ایم ٹو ڈیلٹا ایم ٹو اکویشن راشي رو ٹو اے ٹو وی ٹو ڈیلٹا ٹی اکویشن به راشي اوس موږ ویلي دي چې موږ سره فلوئیډ چې دی هغه آئیډیل دی نو د فلو چې کله موږ سره آئیډیل وي نو هغې کې ما تاسو ته درې کنډیشنې ویلې وي درې کنډیشنې چې دی هغه که تاسو ته یاد وي موږ سره چې دی هغه فلوئیډ چې دی هغه به نان ویسکس وي د هغې چې دی هغه به انکمپریسیبل وي او لیمینار فلو به وي نو موږ سره اوس کچری یو فلوئیډ چې دی هغه موږ سره لیمینار دی نو مطلب دا دی موږ سره به هغه چې کوم ماس وي په ٹیوب کې په ٹیوب کې ټوټل ماس چې دی نو موږ سره چې کوم په ٹیوب کې وي مطلب دی پایپ کې چې موږ سره کوم دا ماس دی دا به کانسٹنٹ وي نو ڈیلٹا ایم ون چې دی دا به د ڈیلٹا ایم ٹو برابر راشي د آئیډیل فلوئیڈ د وجې د آئیډیل فلوئیډ د وجې موږ ویلو چې موږ سره چې دی څه به وي چې کله موږ سره سٹڈی فلو وي نو مطلب دا دی هلته به موږ سره ماس چې دی برابر وي په یو ٹیوب کې ښه دواړه اکویشن چې دی به موږ کمپیر کړو ځکه چې دواړه برابر دي دواړه ماسز برابر دي ڈیلٹا ٹی ڈیلٹا ٹی به د دواړو اکویشنو نه کټ شي اوس که خبره موږ وکړو نو موږ ویلو چې انکمپریسیبل والا خبره موږ کړې وه نو انکمپریسیبل کې موږ دا ویلو چې موږ سره به آئیډیل فلوئیډ چې کوم هغه ډینسٹی هغه به کانسٹنٹ وي
नो डेंसिटी रो वन बद रो टू बराबर राशि नो दाम हम योबल सरा कैंसिल शी नमू सरा शी दे मु सर बा ए वन वी वन बराबर राशि दे ए टू वी टू नम दीता वे लिखी की सवे लिखी की दीता रेट ऑफ फ्लूइड शी दाम सर बराबर राशि दे कांस्टेंट ठीक शो मतलब दा दे ए वन वी वन रेट ऑफ फ्लो बम सर द ए टू वी टू रेट बराबर राशि हाँ ए दिलता से दिलता द ए वन चे ए वन मुखसरा एरिया डिनोट का वी चे मुखसरा वेलासिटी ऑफ फ्लूइड डिनोट कई ठीक छो खा उस कम कचरी मालूम वार्ड वॉल्यूम नुमाता तस्तो भी चे दिलता से दिलता मुखसरा द रेट उस कांस्टेंट थे द रेट ऑफ फ्लो चे मुखसरा कांस्टेंट थे ए वन वी वन इज इक्वल टू ए टू वी टू अदा बदा से रहा नहीं मतलब दा दे मुखसरा रेट चे दे बस चलो कुछ जर्नल बा ए और वी चे दे दाब वाखलो तब मुंग कांस्टेंट बराबर वाखलो उस मुंग वेली दिचे वेलासिटी चे वेलासिटी मुसर बराबर ही द डिस्प्लेसमेंट डिवाइड बाय टाइम बराबर ही डिस्प्लेसमेंट चे मुसर डेल्टा एल ले और टाइम चे ना डेल्टा टी दे जब उससे चलो कमा द वेलासिटी पजाइबा जो डिस्प्लेसमेंट दग द वेलासिटी पजाइबा जो वैल्यू पुट कमा नुमा सरा एरिया इंटू डिस्प्लेसमेंट चे अगर मा सरा द वॉल्यूम बराबर राशि नो चेंज इन वॉल्यूम पर यूनिट टाइम से दब मसर द कांस्टेंट बराबर राशि हाँ उस कजो दग मालूम वाड़म द एरिया और दग मेंस की द वेलासिटी मेंस की या द फ्लूइड अगर स्पीड बारा की अगी द्वारो मेंस की चीज़ रिलेशन मालूम वाड़म न माता पता रची इक्वेशन ऑफ कंटिन्यूटी के माँ ए वन वी वन द ए टू वी टू बराबर आगस्ते हो नजो एरियाज चीज एरियाज पखपलो मान दे डिवाइड कमा और दगी अगर स्पीड चीज पखपलो मान दे डिवाइड कम नमा सर बची दे एरिया इनवर्सली प्रोपोर्शनल राशि स्पीड था या चीज या बमा सरा स्पीड चीज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल राशि एरिया था नदीना साबित अदाश हो ची कलम सरा एरिया से वाकी की अलता चीज अलता बंग सरा स्पीड चीज द फ्लूइड स्पीड बमेगी और चिकम जाए कि एरिया मुंग सरा कमी की नलता बच रही है फ्लूइड एरिया चले वो सरा सेवा की गई एरिया का कमी की नुंग सरा बद फ्लूइड स्पीड चले अगर सेवा की गई ना उंग सरा इक्वेशन ऑफ कंटिन्यूटी दिस आर रिलेटेड करे चाम्स क्वेश्चन है ना माना कोले शेप